د رسول الله مبارک سیرت چې کوم دی پاغي باندې مختلفه مورخین او مختلفه مفسرین او مختلفه علماء کرامو هغه په تفسیر او د رسول الله مبارک په سیرت باندې ډېر لوی کار کړی دی او ډېر زیات کتابونه پاغي باندې لیکلي دي. دا خبره ما تاسو ته په اول کې عرض کړې وه چې زه به تاسو ته داسې خبره کوم چې هغه د مستندو او د مضبوطو د قوي روایتو نه ثابتې نو هغه خبرې به زه تاسو ته په دې سفر کې او د رسول الله مبارک د مبارک سفر چې دی د دې په حوالې سره عرض کوم. رسول الله مبارک چې کله مسجد اقصی ته ورسید او د هغې نه بیا بهر راووتلو نو په دې ځای باندې مونږ دا خبره سټاپ کړې وه چې دغه ځای پورې د بوراق سفر چې کوم هغه ختم شو. مخې ته سفر به اوس څنګه کېږي چې رسول الله مبارک د مسجد اقصی نه اسمان ته خیږي نو هغه سفر به اوس د څه په ذریعه باندې او د هغې وروستنۍ خبرې مختصر خلاصه چې یاره ستاسو ذهن ته راشي یا څوک نو هغې ذهن کې دا خبره کینی نو رسول الله مبارک هغه د شپې خوب لیدلی او بیا جبریل امین راغی په چت باندې راکوز شو. رسول الله مبارک په بوراق باندې سور که او مختلفو ځایونو ته په هغه کې نفلونه وکړو او مختلفو ځایونو سیرونه وکړو په هغې باندې او هغه مسجد اقصی ته ورسېده او په مبارکه ځایونو کې په کومو ځایونو چې د الله تعالی نور نبیان را لېږلی شوي یا په کومو ځایونو کې چې د نورو نبیانو مزارات دي په هغه کې رسول الله مبارک دو رکعاته نفل وکړو او د هغې نه بعد بیا رسول الله مبارک په مسجد اقصی کې د تمامو انبیای کرامو امامت وکړو او ټولو انبیای کرامو پر رسول الله مبارک پسې وروسته تحیت المسجد منځ وکړو. د هغې نه بعد چې کوم دی نو د بوراق سفر ختم شو. د بوراق سفر په دغه ځای کې ختم شو. خو یو خبره د ځان سره یاد وساتئ دا چې بعضو کورونو کې اکثر د بره چتونو ته چې دا سیړۍ کمې ختلي پړوۍ کمې ختلي نو د هغې په دیوال باندې د اس یا د یو زناور تصویر جوړ کړی بعضې خلکو دا مونږ لیدلی دي او په هغې باندې بیا د یو جینۍ تصویر جوړ کړی په هغه اس باندې ناستی نو ګورې دا ډېر غټ جرم دی او دا ډېره لویه ګناه ده. د دې نه ځان ساتل پکار دي. او اکثر یو کس هغه سروټۍ کړی و مونږ تلي ولته کې نو په هغه کور ته چې مونږ څنګه ورننوتو نو د رسول الله مبارک د قبر د مزار مبارک تصویر لګېدلی و او په هغې باندې لیکلي و د رسول الله مبارک دا مزار دی. نو هسې تاسو کوم خلک چې سعودي عرب ته تللي او د رسول الله مبارک دا مزار لیدلی دی نو د رسول الله مبارک د مزار نه تصویر چرته وځي؟ د رسول الله مبارک مزار چا لیدلی دی؟ نو دا د دروغو دا تصویران خلکو جوړ کړي او دا لګی دا ډېر غټ لوی جرم دی او دا غټه ګناه ده. د دې نه چې کوم دی اجتناب پکار دی. او رسول الله مبارک چې کوم دی د هغه قبر خو پوخ هم نه دی. د هغه قبر خو په یو کوټه کې دی کوټګۍ د په هغې کې دی د حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها د هغې په حجره کې دی د هغې قبر او 3 قبرونه دي. یو طرف ته چې کوم دی حضرت ابوبکر صدیق دی خی طرف ته او ګس طرف ته حضرت عمر فاروق دی او په منځ کې رسول الله مبارک دی او هغې ته خو مضبوط دیوالونه شو دي او دیوالونو نه بعد بیا لږ ځای دی د هغې نه بعد بیا یو جنګله لګېدل ده. نو کوم دا بادشاهان چې لاړ شي یا دا خلک لاړ شي دا ورځي د رسول الله مبارک مزار ته نو هغې ته صرف دومره اجازه دي چې د جنګلې نه اخوا واوړي د دې جنګلې نه اخوا واوړي او نور چې کوم دی نو دا دیوال دی ته مضبوط لګېدلی دی چې نه سوری شته چې څوک وویني دا قبر نه پکې څه نور داسې رغه شته چې یاره چا لیدلی دا قبر. نو که چېرته اوس څوک یو قبر تصویر دی هغې ته رسول الله مبارک لیکي چې دا رسول الله مبارک تصویر دی د قبر تصویر دی نو تا یو عام امتي ته چې کوم دی د رسول الله مبارک نسبت په دې قبر کې خو بل څوک پروت دی د قبر دا تصویر چې د چا دی او تا هغې ته لیکي چې دا د رسول الله مبارک د قبر تصویر دی.
نو دا ډېر لوی جرم دی. د دې نه چې کوم دی اجتناب پکار دی او د دې نه احتیاط پکار دی. که د چا په کورونو کې داسې ییسه نو هغه لرې کوي او دا ډېره لویه زیاته غټه ګناه ده. بهر حال دا خو یو ضمني خبره پکې رااله. نو رسول الله مبارک چې و نو هغه چې د اسمان سفر کوي رسول الله مبارک نو د اسمان د جنت نه چې کوم دی هغه ته یو پړوی راولېږلی شوه. اسمان ته د ختلو د پاره سره راولېږلی شوه د جنت نه یو پړوی راولېږلی شوه او هغه داسې پړوی نه و لکه زمونږ د دنیا دا پړوی چې څنګه دي. رسول الله مبارک فرمایي چې اسمان په دې پړوی باندې ما خپه کېښودله او زه ختمه بره نو چې څومره تر حده پورې به زما نظر ولګید نو اقه ځای ته به ما لاس واچه او عقل ته به ما قدم کېښو او بره به وختم. نو رسول الله مبارک په دې ترتیب سره اسمان ته شو ورسید. کله چې اولنی اسمان ته ورسید نو په اسمان کې مختلفه دروازې دي. په اسمان کې مختلفه قسمه دروازې دي او په هغې باندې فرشتي چې کوم دی هغه مقرر شوي. نو جبريل امین هم د رسول الله مبارک سره ورسره نو هغه دروازه چې کومه جبريل امین وټکوله دستکې ورک د دنې نه فرشتي आवाज وکړ من څوک یې ته؟ نو جبريل امین وای زه جبريل امین یم. من معک ستا سره څوک دی؟ وی زما سره نن یو ناشنا شخصیت راغلی دی چې د هغې نوم دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. فرشته ورته وایي هل بعث الیه آیا په دې پسې څوک لېږلی شوی و؟ دا چا راغوښتی دی اسمان ته که نه دی په خپله باندې راغلی دی؟ نو جبریل امین وایي قد بعثت الیه زه په دې پسې لېږلی شوی وم او الله تعالی د خپل ملاقات دپاره راغوښتی. اوس تاسو خیال وکئ د چا سره د چا کور ته میلمه لاړ شي یو هغه میلمه چې بغیر بن بلای یعنی مطلب دا چې چا راغوښتی نه یو میلمه راشي د هغې هم زمونږ پښتانه خلک ډېر قدر کوي د میلمه نو د هغې خو هم ډېر قدر کېږي په هغه کور کې. خو چې یو کس داسې چې ته یې راوغواړې چې لکه ما تاله دعوت کړی دی یا ته زما کور ته راشه تا زه خصوصي راغواړم نو د هغې د هغه چا چې نه یې راغوښتی د هغه میلمه په نسبت سره د بل میلمه زیات قدر او عزت او احترام خلک کوي. داسې لکه نه ده. نو رسول الله مبارک پسې دغه معززه او مکرمه فرشته چې کومه وه دا تلې وه الله تعالی پسې لېږلې وه. دروازه چې کله کولاو شوه نو په اول اسمان کې حضرت آدم علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وکړ او آدم علیه السلام سره د رسول الله مبارک تعارف چې کوم دی هغه جبريل امین وکړ. یو بلې پیژانده د مخکې نه ځکه چې لیدل کتل خو په هغه مسجد اقصا کې شوي و چې کله یې پسې وروسته مونځ کړی و خدای د عزت او د احترام د وجې نه د یو بل تعارف د یو بل سره وکړ. تعارف چې کله وشو نو آدم علیه السلام ورته فرمایي چې زما ډېر ښایسته زوی او زما مکرم او معزز او صالح بچی ته دی په اول اسمان کې مرحبا خوش آمدید او ویلکم. رسول الله مبارک ډېر زیات خوشحاله شو او یو طرف ته ګوري بل طرف ته ګوري. کله چې دی ګس طرف ته وګوري نو رسول الله مبارک په ژړا شي او دی ښی طرف ته چې کله وګوري نو رسول الله مبارک په خندا شي او مسکی شي. جبريل امین ته تپوس کوي چې د الله رسوله یو طرف ته ګوري نو خاندي بل طرف ته ګوري نو جاړي څه ماجرا ده؟ وی کله چې زه د آدم علیه السلام ګس طرف ته ګورم نو دلته هغه ماشومان بچی ناستي چې هغه به د کافرانو بچی دي او هغه به چرته ځي جهنم ته به ځي. نو په بچو باندې که هر څوک وي نو د هغې زړه خو خوږېږي که نه. او د ښی طرف ته چې وګورم نو دا هغه ماشومان دي چې د دیو فیصله الله تعالی د جنت کړې ده نو دیو ته چې وګورم نو زه وخاندم خوشحاله شم. او په اول اسمان کې د رسول الله مبارک استقبال آدم علیه السلام ولې وکړ؟ په دې کې اشاره دی ته ده
علامه ادریس کاندهلوی رحمت الله علیه هغه دا خبره ذکر کړې ده چې په دې کې اشاره دې طرف ته ده چې آدم علیه السلام الله تعالی د جنت نه راولېږه دنیا ته او دغه لوی مقام ورته ورکړ چې هغه خپل خلیفہ وګرځاو او هغه ته بچی ورکړه په دنیا کې هغه یو لوی پیغمبر وګرځاو او زمونږ استادو نیکي وګرځاو دومره لوی مقام ورته ورکړ نو اشاره دې خبره ته ده چې رسول الله مبارک با د مکې نه مدینه ته سکی هجرت وکړي د مکې نه با مدینه ته هجرت کړي او مکه هم جنت ته په مکه کې چې کوم دی زمزم دی په مکه کې کعبه ده الته خلک طواف کوي الته خلک حج او عمره لذي دغه عبادت چې کوم دی دا د جنت ته د تللو لپاره یو لوی ذریعہ ده نو دغه یو شانتی سره جنت ته تب د دې جنت نسکه هجرت پکې او مدینه منوره ته وځي التبا الله تعالی چې کوم نه تعالی عزت درکې طالب خلافت درکې او تب د پیغمبري په مقام باندې په نبوت په منصب باندې خو د مخ کې نه تفایز خو الله تعالی بستا عزت چې کوم نه هغه نورم سیوا کوي د دې وجنه په اول اسمان کې حضرت آدم علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وکړ دویم اسمان ته بیا خيږي دغه شان نو چې کله دویم اسمان ته وخاته دروازه وټه کېده جبرئیل امین وسور سره ده دروازه وټه کېده دنه د اسمان نه فرشتي आवाज وکړ من سوګي من بالباب په دروازه باندې سوګي جبرئیل امین وای جبرئیل امین یما و من معک استا سره سوق دی نور و زما سره خنن د الله تعالی رسول راغله دی رسول الله مبارک محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راغله دی دغه شان قصه په دې اسمان کې مو شولا چې دا چا راغوخته دی او کنا دا پخپل باندې راغله دی خپل شوخره وینا نه چرته چا پخپل باندې راغله دی دا خو الله تعالی د خپل ملاقات د لپاره راغوخته دی هغه د اسمان فرشتي وي هغه خو پیجاند دروازه کولاو شو دویم اسمان ته چې کله هغه د الله تعالی رسول الله مبارک وخته نو په هغه دویم اسمان کې حضرت عیسی علیه السلام او حضرت یحیی علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وکړ او مرحبا مرحبا یا نبی الصالح و یا اخی الصالح چې ای زمونږه بهترین او کلی رورا او ای د الله تعالی صالح او ډیر مقرب انسان تا ته دي سي مرحبا او خوش آمدید تا ته وایي په دې دویم اسمان کې د حضرت عیسی علیه السلام سره ملاقات او هغه د رسول الله مبارک استقبال د دې وجنه وکړه اشارت پکې دې طرف ته ده چې د حضرت عیسی علیه السلام نه بعد د رسول الله مبارک پورې په دې زمانہ کې یو پیغمبر هم دنیا ته تشریف نه دی راوړی یو پیغمبر هم دنیا ته تشریف نه دی راوړی او بل اشاره پکې دې طرف ته ده چې د رسول الله مبارک ته نږدې پیغمبر چې کوم نه هغه کم یو حضرت عیسی علیه السلام ځکه چې د حضرت عیسی علیه السلام نه بعد الله تعالی کوم پیغمبر را لېږلو جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او الله تعالی ول ډیر لوی مقام ورکړو او د حضرت یحیی علیه السلام سره او د رسول الله مبارک نه بعد څنګه چې د حضرت عیسی علیه السلام نه بعد تر د رسول الله مبارک پورې یو پیغمبر دنیا ته نه دی راغلی دغه شانتی به د رسول الله مبارک نه بعد تر قیامت پورې یو پیغمبر هم دنیا ته ناراضي دې خبره ته بده کې سوا اشاره وا او کله چې عیسی علیه السلام دنیا ته تشریف راوړي دنیا ته د اسمان نه واپس راځي نو هغه هم د رسول الله مبارک په دی امت کې شماريږي او په هغه احکام به عمل کوي په کوم احکام چې مونږ او تاسو سکو عمل کوو نو یو پیغمبر د رسول الله مبارک نه بعد دنیا ته تشریف بن راوړي دا زمونږه عقیده ده او دا عقیده چې د چا نه په ختم نبوت باندې چې د چا عقیده نشته نو دی کافر دی دسنه کافر دی دا عقیده او چې په دې کې څوک شک کوي په دې کې څوک شک کوي نو دغه شک والا انسان هم سره دیم کافر ختم نبوت باندې په مضبوطه عقیده چې کومه دا سکو دا ساتو
حضرت یحیی علیه السلام سره ملاقات ولې وشو؟ په دې کې څه ته اشاره ده؟ نو په دې کې اشاره دې طرف ته ده چې حضرت یحیی علیه السلام چې پاغي باندې یو يهودي ظالم بادشاہ ظلم کړو او داغه ظلم د وجه نه هغه څه کړو؟ شهید کړو. او رسول الله او هغه شهید چې کوم دی الله تعالی مخې ته پیش شوی او دې طرف ته په دې کې اشاره ده چې الله تعالی با چې دغه د مکې د مشرکان او د منافقین چې کوم دي دا به هم ستا سره څه کوي؟ ظلمونه به کوي. څه به کوي؟ ظلمونه به کوي. خو الله تعالی به تا د دیو د لاسه شهید کوي نه. او دغه شهادت والا خبره هغه لک شانتي رنگ په دې کې موجود دی. کله چې د خیبر فتح وشوه نو په هغه کې یو يهودنی خزي رسول الله مبارک ته زهر ورکړیو په غوخه کې. په غوخه کې وته زهر ورکړیو نو د هغه زهر رسول الله مبارک بیا یو کال 2 کال پس هم دا خبره کوله چې زما په مړی کې وسم د هغه زهر او هغه اثر چې کوم نه هغه محسوس کیږي ماته. نو د هغه زهر د وجه نه چې کوم دی رسول الله مبارک شهید شو او رسول الله مبارک د دنیا نه پرده وکړه او الله تعالی ته پیش شو. نو د شهادت هغه رنگم په دې کې راغی. څنګه چې یحیی علیه السلام شهید شو نو دغه شان په رسول الله مبارک په وفات کې د شهادت هغه لک شانتی رنگ هم دی رسول الله مبارک وفات کړه. خیر به هر حال کله چې دریم اسمان ته هغه تشریف ویول، دریم اسمان ته لاړ نو دریم اسمان دروازه جبرئیل امین وټکوله. دنه आवाज راځي من بالباب، په دروازه باندې سوګي. جبرئیل امین عرض کوي چې زه جبرئیل امین یما من معک، استا سره سوق دی زما سره د الله تعالی محبوب پیغمبر دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا خبره دغه تام مشوا چې دا چاره غوښته دی کنه په خپل راغلی دی. نو دا چې کوم دی دا الله تعالی د خپل ملاقات د پاره راغوښته دی. هغه دروازه کولاو شوله. په دریم اسمان کې حضرت یوسف علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وکړ او مرحبا یا اخی الصالح یا نبی الصالح، مرحبا دی وی تا تا دا الله رسول او اے دا الله نبی، اے دا الله تعالی صالح پیغمبره او دا الله تعالی محبوب ترین بنده، تا ته دی په دریم اسمان کې مرحبا او خوش آمدید وی. مونږ وایو کنه دا څوک راشي په خیر راغلی، نو تا ته دی په خیر راغلی وی. یوسف علیه السلام رسول الله مبارک فرمای یوسف علیه السلام دومره خیستو، دومره خوبصورت او دومره ښکلی چې الله تعالی هغه ته د دې پوره دنیا د مخلوقاتو د انسانانو نیم حسن چې کوم دی هغه الله تعالی یوسف علیه السلام ته ورکړ. یوسف علیه السلام سره ملاقات وشو او یوسف علیه السلام سره ملاقات په دریم اسمان کې ولې وشو؟ اشارت پکې دې طرف ته ده چې څنګه د یوسف علیه السلام سره خپل ورونو هغه ظلم کړی او زیاتی وسه کړی و، هغه کوی ته گزارلی او بیا چې کوم نه هغه د کوی نه الله تعالی راوخیجا او بیا د مصر بادشاه جوړ شو او هغه ورونه د یوسف علیه السلام راغلل او بیا یې څه کول؟ یوسف علیه السلام نے مافیانی غفتی تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين رأيت 10 كوكبا والشمس والقمر. اغینه بیا چې کوم دی مافیانی غفتی چې د الله تعالی په ذات دې زموږ قسم وي چې مونږ په غلطۍ باندې او الله تعالی تعالی چې کوم مقام درکړی دی، کوم رتبه ده الله تعالی درکړی ده، هغه زموږ نه څو چنده اوچته ده او مونږ خو په غلطۍ باندې. یوسف علیه السلام فرمای لا تثریب علیکم اليوم، په تاسو باندې هیڅ ملامتیا نشته ده، تاسو په نن ورځ کې څه معافي تاسو ما معاف کړی. دې خبرې ته په دې کې اشاره ده چې رسول الله مبارک سره به دغه د کافران او دغه منافقین خلق دغه خپلوان دا چې کوم دی دا ظلم او زیادتی به سره کوي. لکه څنګه چې وشوله کله چې فتح مکه کېدله او د هغې سفر رسول الله مبارک کا او په 8 هجری کې نو د رسول الله مبارک یو د تر زوی او یوې د ترور زوی عبد الله ابن ابي اميه او بل چې کوم دی نو ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب
دا دوه کسان چې کومونو دا داسې چې دا د رسول الله مبارک د ماشومتوب مرګري او د ماشوموالي ملګری داسې چې هغه چرته د انسان د سترګو نه بیا وځي لوبې به وسکولې هغه بیا چرته د انسان د زړه نه وځي هغه کافرانو. نو رسول الله مبارک په دیو د اسلام دراوړلو د پاره مختلفه قسمه دعاګانې کولې. الله ته به جړل چې زما د ملګری سچي اسلام راوړي او مسلمانان شي. نو چې کله فتح مکه کېدله په هغه کې دا دواړه چې کم نه رسول الله مبارک تر روانو صحابه کرام خوشاله دي. رسول الله مبارک تزیری ور کوي چې ستا هغه دوه ملګری یو ستا رشتہ دار ستا د تر زوی او د ترور زوی هغه خونن اسلام قبله او ستا مخې لراځي. رسول الله مبارک په جوش کې راغی وی زما خواته ګوره را پرې نه دی پام کوي. صحابه کرام حیران دي چې تر اوسه پورې خو تاسو د دیو د اسلام دراوړلو د پاره دعاګانې کولې چې دیو اسلام راوړي او اوس چې کوم نه تاسو وایي چې زما خواته را پرې نه دی د دیو اسلام ایمان نه قبلي. وجه صدا ام سلمہ رااله چې د الله محبوب پیغمبره د الله تعالی رسوله ام سلمہ دا یو فکر ورو عبد الله چې کوم دا د ام سلمې ورو ام المؤمنین دا دومره لوی خزراله هغه رسول الله مبارک ته سفارش کوي چې د الله رسول دا معاف کا پردي خلک چې کوم نه هغه دې معاف کړو او خپلوان نه معاف کړي. وجه صدا وی معاف کومه ام سلمې وجه دا چې کله د راغه په دیو کې دا یو راغه او خلک را جمع کړه عرب او عجم را جمع کړه او زما خلاف چې کم دی هغه اشعار وي او داسې اشعار زما خلاف وي چې باغې کې زما بیزتی بیان کړه باغې کې زما سپکواله بیان کو باغې کې زما هته کوک او نن عرب او عجم چې کم دی هغه اشعار وي او زما د پیغمبري هته کو سپکواله کوي. او دا بل چې کوم د تماوي چې ته زما ملګری ته ما پیژنې ما چرته دروغ نه دی ویل د وړوکوالي نه چې کوم نه امین او صادق ما ته ما د وړوکوالي نه پیژنې چې زه دروغ نه ویم زه رښتونه پیغمبر ما ته په ما باندې ایمان ولې نه راوړې ته اسلام ولې نه قبلې. هغه ته وای د ما ته وې چې ته خو په خپل خله باندې وې خو کچرته ستا رب د اسمان نه خط ولیکي ستا رب د اسمان نه خط ولیکي او زما په نوم باندې راولېږي چې هي پلان کیا زما دا محمد مصطفی چې کوم دی دا زما مقرب پیغمبر دی زما مقرب بنده دی زما رښتونه پیغمبر دی په د باندې اسلام راوړه په د باندې ایمان راوړه نو هم بز چې کوم دی ستا د رب په هغه لیکای باندې هم رسول الله پتا باندې ایمان راوړه. دا سپکاواله کړي دي او زما سپکاواله نه زما د رب سپکاواله کړي دي او زما د ذات نو زه خو چې کوم دی د الله تعالی د طرفه یو پیغمبر ما داغه پیغمبري سپکاواله کړي دي د دې وجه نه چې کوم دی نو زه دیو ته معافي نه کوم. ام سلمہ پریشان ده بیا چې کوم دی رااله د دې دواړو خواله وای وته چې زه د لس چل جوړوم تاسو داسې چل وکئ چې مخامخ ورشي چاله رسول الله مبارک له مخامخ ورشي. رسول الله مبارک ډیر زیات مهربانه بنده دی ډیر زیات مهربانه پیغمبر دی د الله تعالی. که تاسو مخامخ ورشي او داغه نه معافي وغواړئ نو امید زه لرم چې تاسو به هغه معاف دی ورله. او کله چې د رسول الله مبارک مخې ته کېناسته نو رسول الله مبارک ته مخ داسې وګرځاو دې طرف لراله چې کله دې طرف لراله نو بیا ته رسول الله مبارک مخ داسې وګرځاو یو طرف لا بل طرف لا بیا دی ورا پاسې د ام سلمہ ته وای زه ته یو بل طریقه جوړوم هغه داسې چې تاسو کله لاړ شئ نو هغه چل وکي څنګه چل چې د یوسف علیه السلام مخې ته د یوسف علیه السلام رونو اختیار کړل. تاسو به داسې چل وکي چې لاړ بشئ د رسول الله مبارک مخې ته بکینئ او دا به وایي چې تالله لقد آثرك الله علينا وان كنا لخاطئين. هغه ولاړه د رسول الله مبارک مخې ته دا آیت وي د رسول الله مبارک رحمت نبوي په جوش کې راغې او هغه چې کم دی نو رسول الله مبارک وته فرمایل لا تثریب علیکم اليوم تاسو چې کم دی نن ما سکړی معاف کړی
څنګه چې یوسف علیه السلام خپل ورونو ته وی چې تاسو ما نن ورځ کې څه کړی یې معاف کړی یې نو هغه شانتي چې کوم دی رسول الله مبارک هغه دواړه معاف کړ او هغه ته وی چې نن ورځ په تاسو باندې هیڅ ملامتیا چې کومه ده هغه نشته. دې خبرې ته په دې کې په دې دریم اسمان کې چې یوسف علیه السلام سره ملاقات وشو نو دریم د یوسف علیه السلام د ملاقات دې خبرې ته اشاره و. خیر به هر حال رسول الله مبارک چې کوم دی برخیږي سلورم اسمان ته وخوته. سلورم اسمان ته چې کله وخته الته دستک ورک جبرئیل امین مم سوګي من معک سوګ دې دسا زما سره رسول الله مبارک ته خا دروازه ته کولاو شو الته چې لاړ نو په سلورم اسمان کې حضرت ادریس علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وک یا نبی الصالح مرحبا یا اخی الصالح یا نبی الصالح تا ته مرحباوی په سلورم اسمان کې تا ته خوش آمدید وی په سلورم اسمان کې د حضرت ادریس علیه السلام سره ملاقات د دې وجه نه وشو چې ادریس علیه السلام الله تعالی د یو ظالم او يهودي د ظالم او د جابر بادشاه د ظلم نه بچ کړو نو دغه شانتي الله تعالی خپل رسول تاموي چې تا بام ز چې کم دی دغه يهوديانو دغه چالونو نه دغه ظلمونو نه چې کم دی د تا بچکوما تابتی بچکوم لکه څنګه چې ته رسول الله مبارک بچک او فتح مقام وکړه او څومره د رسول الله مبارک کوم مخالفین چې هغه شو هغه لاندې راو غورځیدل او الله تعالی رسول الله مبارک تصور کړه هغه فتح او تور کړه د دې وجه نه چې کم دینو هغه شو هغه کامیاب شو. او بل چې کم دینو حضرت ادریس علیه السلام ته الله تعالی ډیر لوی مقام ورکړو نو تا ته بام ز سکوما دومره لوی مقام چې کم نه تا ته درکو. خیر به هر حال پنځم اسمان ته لاړ پنځم اسمان ته چې کله ورسید نو الته کې دروازه وټکې د جبرئیل امین دروازه ټکې دروازه کولاو شو پس پنځم اسمان کې فرشتہ आवाज کوي من سوګي من په الباب په دروازه باندې سوګي جبرئیل ما کا سوګ دې دسا محمد رسول الله دې چاره غوښته لري کنه په خپل راغله دې نه الله تعالی خپل ملاقات د پاره راغوښته دې ها دروازه وته کولاو کې شابه دروازه چې کله کولاو شو نو په پنځم اسمان کې حضرت هارون علیه السلام د موسی علیه السلام کمرور چو هغه د رسول الله مبارک استقبال وکړو او مرحبا یا نبی الصالح یا اخی الصالح تا ته مرحبا په پنځم اسمان کې اے د الله تعالی محبوب پیغمبره اے زما محبوب رورا اے صالح رورا تا ته په پنځم اسمان کې مرحبا او خوش آمدید وي. د حضرت هارون علیه السلام سره ملاقات په پنځم اسمان کې د دې وجه سوا د دې سره د دې ادریس کاندهلوی رحمت الله علیه هغه د لیکلي دي چې په دې کې اشاره چې کومه د دې خبرې ته وا چې د هارون علیه السلام مخالف چې کوم هغه سوګو سامری هغه چې کوم دی موسی علیه السلام چې کله کوه تور ته تړیو او د الله تعالی سره الته ملاقات کا او خبرې وسره کولې نو قوم چې کوم دی موسی علیه السلام هارون علیه السلام ته پریخو دا دواړه رونه هارون علیه السلام ته پریخو دی نو موسی علیه السلام په کوه تور کې سلوي خورځي تیرې کړې او په دې سلوي خورځو کې سامری چې کوم هغه داسې چلو کو چې هغه یو خټه راواغسته سره زره راواغسته او دا غینه یو سخه شانتی جوړ کړ صحیح ته جوړ کړ یو سخه شانتی جوړ کړ په هغه کې د आवाज د کولو د پاره د جبرئیل امین د کم اس راغله او کم اسمان دي چې باغو نو دا غي د هغه خپې چې په کم ځای لګیدل وي نو دا غي د اسم دومره اثر چې هغه خپې په کم ځای ولګي دی هغه خاوره بچا په سکی استعمال کړه نو هغه شی به خبرې کولې نو هغه خاورې راغستې وه او په دغه سخي کې څه کړوه استعمال کړو نو دغه سخي به څه کولې خبرې به کولې نو ټول خلک چې کم دی دا ګمراه کړو او هغه خلک هغه خلکو ته دا اعلان وکړي سامری چې تاسو داسې چلو کوئ چې موسی علیه السلام خو تللی دی د خپل رب سره ملاقات لالته او رب چې کم دی نعوذ بالله اعوذ بالله رب چې کم دی هغه راغلی دی او دا دی تاسو د دې عبادت کول دا سامری. بهرحال موسی علیه السلام چې کله راغې نو خپل رور چې کم نه هغه د ګیری نه ونی او د سر نه ونی چې دا قوم چې کم نه دا کم طرف ته روان شوی دی هغه ته وی لا تاخذ بلحیتی ولا برأسی ای زما رور زما ګیره چې کم دا او زما سر پرې ده
موسی علیه السلام راولګي دغه هغه شی چې کوم جوړ کړی اوس هغه وسېزه او بیا چې کوم خلک و د هغې کوم خلک د هغه سره و نو هغه یې بوتلو او هغه چې کوم دی نو بیا وی چې تاسو به د الله تعالی سره ملاقات کوئ نو الله تعالی په ملاقات د چا سره داسې نه کوي که الله تعالی د چا سره ملاقات داسې چرته کوي ته به اول توبه وباسې او د هغې قربان شمه د خپل پیغمبر نه د رسول الله مبارک نه چې هغې امت کې چې کوم دی توبه څه ده توبه چې یو کس مرتد شو یو کس چې کوم دی هغه ګناه وکړه نو هغه به څه کوي هغه صرف توبه وباسي پیمانه به شي په دې باندې کوم شرایط چې د توبې هغه به الله تعالی قبلوي د هغه توبه صرف توبه به وباسي او د هغې توبه څه وه د هغې توبه دا وه چې تاسو به خپل ځانونه قتلوئ خپل ځانونه قتلوي نو هغه ته حکم وشو هغه وی چې اوس خو زمونږ یو ګناه شوی دا اوس په مونږ څنګه خپل ځانونه قتلو نو اسمان چې کوم دی هغه وریځې راکته کړي موسی علیه السلام ته وی زه تاسو ته طریقه درخیم وریځې راکته شوې تیاره جوړه شوه او هغه توري راواغستې او یو بل چې کوم نه په هغه تیاره کې یو بل قتل کړ او په هغه وخت کې د خلکو گمراهان چې کوم 70000 خلک چې کوم نه هغه یو بل په هغه لک ساعت کې چې کوم دی قتل کړ او هارون علیه السلام ته سمېلاو شو کامیابی وته الله تعالی ورکړه دې ته په دې کې اشاره ده چې د الله تعالی رسول ته به هم د دغه ابو جهل او د دغه خلکو خلاف چې کوم دی نو الله تعالی کامیابی ورکړي هر څومره چې دی گمراه خلک ته پر رسول الله مبارک باندې ظلمونه کوي دا غي باوجود هم کامیابی بچاته ور کوي رسول الله مبارک ته څنګه چې وته الله تعالی ورکړه بهر حال بیا چې کله رسول الله مبارک شپږم اسمان ته وخته نو شپږم اسمان کې چې کوم دی حضرت موسی علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وکړ او دغه ټولي خبرې چې کوم دی دا په دې کې موشوي چې کله اسمان ته داخلي ده نو موسی علیه السلام سره د دې وجنه ملاقات وشو چې موسی علیه السلام به jihad کاو او الله تعالی ول ډیره لوی درجه ور کړې و نو په دې کې دې ته اشاره ده چې تبام jihad کې او تا تبام الله تعالی چې کوم دې ډېر لوی مقام درکې په هر صورت خبره مختصر کو ټیمم کم دی نو کله چې وم اسمان ته رسول الله مبارک وخته نو په وم اسمان کې حضرت ابراهیم علیه السلام د رسول الله مبارک استقبال وکړ او ابراهیم علیه رسول الله مبارک په فرمایل ابراهیم علیه السلام ته ز په شکل صورت کې تلایم ابراهیم علیه السلام داغه استقبال وکړ ابراهیم علیه السلام بیت المعمور یو زید یو کوټه ده هغه ته ډډه لګولې و او ناسو نو ابراهیم او دغه بیت المعمور چې کوم دی دا داسې زید چې 70000 فرشتي د ورځې هغه ته دن نه نوځي او په هغه کې عبادت کوي د ورځې 70000 فرشتي دي ته دن نه نوځي او چې 70000 فرشتي نه نوځي دن نو تر قیامت پورې به دغه 70000 فرشتو ته بیا نمبر رانی شي چر مختلفه قسمه فرشتي دومره د الله تعالی مخلوق زیات ته فرشتي دومره زیاتی بیت المعمور ته ابراهیم علیه السلام ډډه لګول لا ټیکې لګولې ده پیغمبر علیه السلام استقبال وکړ او په دې کې دې ته اشاره ده چې یو ځل چې کوم نه نو الله تعالی با بیت الله ته رسول الله مبارک ته وایي چې ته بیت الله ته ناسې ټیک په دې لګولې او ستا امتیان چې کوم دي هغه به طوافونه کوي هغه به د بیت الله چې کوم نه آل ته په غزه کې عبادتونه کوي نو په دې کې دې خبرې ته چې کوم نه اشاره و په هر صورت د دې ځای نه چې کوم دی بیا جبرئیل امین په دې ځای کې څه شو جبرئیل امین په دې ځای کې بیا څه وایي زه بره چې کوم دی زه نشم تللی بره او د دې بیت المعمور خواته رسول الله مبارک فرمایي چې ما یو داسې ونه ولیده چې د هغې جرلې چې کوم دی زیرې هغه په دې وم اسمان کې دي او د هغې شاخونه چې کوم دی ډېر اوچت ختل دي ډېر لرې لرې پورې او الله تعالی وله داسې مختلفه قسمه رنګونه ورکوي او باغی کې چې کم نه تاروزکی او دا مرغۍ وغیره دای نو دا چې کم دی دا د سرو ضروری او دا چې ونه چې کم دی ما چرته نه ولیدل به هر حال اغلته د شینو سو دوی دا شنیل د شنو شنیلو یو تکیه رااله او یو صادر راغی هغه باندې رسول الله مبارک کېناست او بیا چې کوم نه د الله تعالی خواته لاړ د الله تعالی دربار ته حاضر شو هلته کې خلک چې وایي که نه ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى نو خلک چې وایي لکه د بادشاه سما څه وکړه
ون ټو ون ملاقات چې کوم هغه داسې بادشاه دغه چا سره کوي چې هغه څوک هغه خاص سړی. رسول بعض علماء کرام صحابه کرامو حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د دواړو او د دواړو وی چې مخامخ لیدل قتل چې کوم دی ناصری دا نه دي شو. کلام شوه دی تکلم شوه دی خو مخامخ لیدل قتل دا نه دي شو. او څومره جمهور صحابه کرام چې هغه وی چې نه لیدل قتلم په دې ملاقات کې شوی دي. بهر حال کلام چې کوم دی نو دا شوه دی او په هغه کلام کې چې کوم دی نو بیا رسول الله مبارک الله تعالی ته تحفه پیش کړی دا خپل عجزي التحیات لله والصلوات والطیبات او یوازې په هغه ځای کې خپل ځان نه خپل امتیان په هغه ځای کې بیا چې کوم دی نه دی پرېخي او السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین. او بعض مفسرین په دې کې لیکلي چې دا نا ضمیر چې کوم دی دای د خپل ځان سره ذکر ک د خپل امت هغه ګناګاران خلک چې کوم دی د خپل ځان سره ذکر ک چې الله تعالی ما زه معاف یم الله تعالی ز معاف کړی ما نو دا ګناګار خلک چې کوم دی دا ماته نږدې نو چې دام الله تعالی سکی دام معاف. بهر حال الله تعالی هغه ته بیا چې کوم دی نو تحفه ورکړلې 50 منځونه وته ورکړه نورم ستهای تحفه تحایف دا شرک وی چې شرک سوق وکي ستا په امت کې نو هغه چې کوم دی زبا جنت ته نه بوزم او چې شرک چاونه کنو هغه به چرته بوزم جنت ته به بوزم. شرک بهر دا واړه ګناونه چې کوم دی اوس مثال کې دا کپڑا په دې باندې ګن ولګي یا چې کوم دی دا ښه شو نو ته غوندي نه دا واړه ګناونه چې کوم دی د دینه به الله تعالی دا خلق چې کوم دی دا صفاکي او دا کپړې چې کوم دی دا بیا ښاشي نو بیا خلک وینځي بیا یې سری کی نو دغه خلک چې کوم دی دا به یې سری کوي دا به یې سری کوي دا غینه بعد به دا چې کوم دی چرته ځي جنت ته ځي. خو یو ځل خو به جنت ته ځي کنه نو دغه خلک چې کوم دی هغه شرک چاونه کنو هغه به چرته بوزم جنت ته به بوزم. هغه 50 منځونه هغه ته الله تعالی په تحفه کې ورکړل. بیا چې لاندې را کوز شو موسی علیه السلام ته فرمای وای دا 50 منځونه چې کوم دي دا ډیر زیات دي ته 15 منځونه سکه کم کا. نو رسول الله مبارک دا یو سلسله وچلې دا تر دې پوري چې 15 منځونه پاتې شو تر دې پوري چې 15 منځونه پاتې شو. نو بیا ته موسی علیه السلام فرمای چې ته داسې چلو کا چې زما امت چې کوم دی په هغه باندې الله تعالی 2 منځونه فرض کړي هغه هم نشو کولای ستا امت چې کوم دی د طاقت په ونه لري. نو موسی علیه السلام ته فرمای چې ته دا 15 منځونه سکه دام کم کا. نو رسول الله مبارک څه فرمای وای مال حیا راځي سرازي مال د الله تعالی نه حیا راځي. نو په دغه وخت کې د اسمان نه دغه زین आवाज وشو چې زما ما چې کومه تحفه درکړې ده دغه 15 منځونه ستا امت دې دا 15 منځونه کوي زه به ته ثواب د 50 منځونو ورکوم. نو 15 منځونه چې مونږ کم کو د دې ثواب مونږ ته د 100 ملاويږي د 50. نو د دې وجنه الله تعالی په قران مجید کې فرمای سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام. مفسرین او زمونږ د طلباء کرام په دې کې فرمای عبدیت چې کوم دی عبدیت چې پچا کې مکمل عبدیت وی الله تعالی هغه چې کوم دی د نبوت په دغه کرسی باندې کېنی عبدیت. الله تعالی فرمای ما خپل بنده چې کوم دی د رسالت هغه مرتبه ده افضل د ډیره زیاته. خو بیا څه فرمایي الله تعالی عبده زمونږ د طلباء کرام په دې کې وایي چې عبد چې کوم دی دا هغه سیسته ویل کېږي هغه چاته ویل کېږي چې هغه د روح او د جسم نه مجموعي. نو رسول الله مبارک دا وایي چې بعض خلک چې کوم دی په دې باندې دا اعتراض کوي چې یاره دا چې کوم دی دا په خوب کې شوی دی او که نه په یخه دا سفر شوی دی نو دا بالکل په یخه شوی دی او دغه منځونه دا تحفې چې کوم دی دا د رسول الله مبارک په وسیله سره مونږ او تاسو ته میلاو شو دي. نو الله تعالی دې مونږه دغه بهترینه تحفه چې کومه ده دا 15